منډي دا نن خبره چې مکی مې واروېدلې دا مې بل غونډه واروې دي او یو دوسته وزیرستان دا غونډو مرغه الله سو تلای دا ایسو غا الله سو دی الله وی موږ ملګرتیا کو مو نور اسلام ډېر خوږه خبره واروې دي ا دې تبديلې ټکای مو و نن مو مونږ چې تبديلې یا چوکی دي ان شاء الله زه دا سیان چې جرګې درې وشوې میش پاوال جرګا شه دا فیصله وا چې فوراً یو جرګا جوړه کې چې دا حکومت سره عمل راول کی مذاکراتي عمل په دویما جرګا شه دا خبره وشوا دا وشتام تاریخ چې نږدې شه شه دا د غېبه پورا شه په قسمت را څه خبره دا سه جوړه شه چې دا حکومت او د کومې په مان شه څه غلط فهمې ډېرې زیاتې شوې میر غونډار څه په حکومت ورته یو میر شه خو نه او خدای پاک میشتا غه هدایت وکړو میر شه نه و ډېر پوکا خورته راغلی وی و دا پوکا خورته ما غا زمن بیا چکل چې څه کیا کې چې ته په کېر شه نه سیات نه کو زه دا غوړه چې داری میر اولاد آی دغه سارا خبره کول پچار دی حکومت سارا پچار دی جرنل بار نوستای دا د مو په خیال چې د میروس نه دی ګراتا چې دا میروس ته نوستای میر دفتا دا یې چې میشت امن پچار دی د خدای په خاطر د امن لیا روکا آل یا روکا چې تو می سره کیم زبان کړای دی چا زبان دا غدای چې په وزیرستان شهر چیرته څه مسله وي پدا باندې او د مشرونه یو نمائنده جرګه به هغه کلی بیا کا کلی نه شي سمبولوي بیا به هغه راکي بیا کا نه شي سمبولوي بیا به تحصیل او د ډیویژن په لیول کا نه شي سمبولوي یو د غونډه وزیرستان مشرون سره غوري خو په دا نه مخ شو می راغه قدم نو خلی چې هغه قدم قوم ته ضرر رسي علاقه به عزت کیږي فوجه به عزت کیږي مو په خیال چې څمره میش برچوي دا را فوجه مرده ادا چې بالکل شاکو شاکو شو باندې شتا زه هیڅ دا نه چا ډیر ایت درست ایت خبره و کی چې به ترین نن بد قسمتی ورته ویا چې نن نصر الله خان نشتا زنه په ژوند یې ځان غېزي خرڅای کاکو شاه شاه مو چې ځان غېزي جان محمد خان نشتا ملکا باری سور دی کرفیو دو دا 27 تاریخ د غیده پر اخشیا شو چې مشرون غا غون موجود وی بیا د جرګې په غا ورز باندې میز لیست ورکوي په دا جرګې سره او دا په مات په شا خوشي واشو دا په مات وی دا یې سره خبره وکړو دا یې میز جایزه خبره اور وی غو اته دې پر اته وروغلی روغلا دا چې پایلا کښې ډېرې خبرې راولې دي په جماعت شنوس دي د خدای په خاطر زه دا پیڅا چاوم زه دا پیڅا هر چا ته اچوم چې لږ کې هر سړی په خپل کېر شې قبله درسته کې چې دا مال رغ طرف ته راون شي دا نه وي موده د الله په ذات کسان وي په جماعت شنوس دي چې په مخ شنه او ذلیلې ورځې په توس روشي چا کې مې مو تېرې کړې دوی کام شپته ورځې مو په ټاؤنشیپ شې په پارک شې جرګې وکړې میزو سیرې کړلې چې خلک آیو طوفان در باندې روغی بدقسمتۍ ورته ویا چې میر هغه اتفاق او مضبوطي نه تلله د اتوار ورځ وه په پېښور شې دغه موجوده سپین ږیري وزیر اعلی صاحب د هغه انزمام اعلان د پارلیمنټ نه وخواست قومي اسمبلی غا په ورځ دوه شیانه نه هغې پاس کړم موسینه به واسي وه بله به واسي وه میر سیرې کړې چې په مصالحات سره دا وشي چې قبایل ته فایده ورسي نه نه توپ ایجنسی شه نه قانون شته نه رواج شته نه شریعت شته نه د ملک انتظامیه شته نه توپ هغه شه پولیس شته غونډه خبره تیارې طرف ته روانه ده زه موسین ته اتوس په موجودګي دا اپیل کوم چې ته په پارلیمنټ شې په دا کیسه باندې زیر وکړه چې کوم اعلانات تو حکومت کړي دي هغه ته جمعه وغونده تا نه شې کړلی
بدبخته حکمرانا لرشا ورکشا قبائل پاغا زڑا کی ساتھ پریشتا دا ٹھیک تو کانا دو میر وچا مافی غوری نن دے مو دے یونیورسٹے بچیوں نے تباہی وشوا اے میڈیکل کالج بچیوں نے تباہی وشوا دے انجینئرنگ وشوا اے میرے کالجے وشوا دے سکول وشوا اے بچی وشوا تباہی رہونا دو دا بارا یوا دے نظامی مدرسہ وا چپش دینی علوم حاصل دل تو منا چی میر جرگے پلو غاٹ سول بندے میر جی مشکوری چی میشتا ہے حوالا کا وہ دا سول میش بیا کرائی دائی چالے مونے صاحب مونے دے خدای پا خاطر چی بزے استعمال نکے پدا چی میش اتبار گئے بھائی حکومت آگا اس زد داویا چی بہتری پا داشے دو چی میر ممبر وزیرستان دائی کچے کیا مانی کچے کیا نمانی دا دغ وزیرستان دے پارلیمنٹ ممبر دائی زدغ ممبر تا دا سول کن چی کا مذاکراتی عمال کلا امیر شریک دا تو اول پسار شکشے نہیں چی دا علاقے تا دے آمن لیار تلاش کی تا لون دے دا اخپلا اوز بیا چکا زدوائن بیا گوندی امیر دا تا زا اپیل کن چی آغا دا روشی وزیرستان سر دا کشنی حکومات نام و نشان نشتا دویت پینزو ریز مخشے وریا پا دا سپینووم و دے ٹیٹی ما داخل پروڈ دے کروڑے سامان وسیو ایت سے پرے نشوال دا حکومات چیرے دائی دا حکومات اوروینا دا کین دائی دا رین دائی کا دا ظالم تلوس نشی ورا چوائی کا ظالم تلوس نشی ورا چوائی میش دا ماف کو میش دا حکومات ماف کو کا نوی ظالم دا کفر کردار تاورا سائی دا ٹھیک تو زداوی ہیں پنیران شاہ سے جائدادے تشتنگ دی دکاندور دائی چه دا دکاندور پا نوم یور چا روغلل اغلی ڈاکینا نیشتالش در اول پا چار دی پدان چه لویا دی قرآن پاک عظیم حلف تای پشه خمیش دا سه بدبخت شوی چه قرآن تاوچ داس پا سینا ورزی چه دا امو دی کونو و دامه پلورو دامه نکغو دای پا پشاور شه پا یونورسی شه سٹوڈنٹ نیشتالش کی سوچ پا چار دای پا چار دادو چه میش دی دکاندور ما ملا ختمه کی تغام ملا ختمه کی بدبختی ور تو گیا چه یو در شو وقت نیشتا پلوس رو غلائیون الان که پا مشر پسی آر وقت به زیار نبلا خبر هم نشگی بیرا شام و که پلوس رو غلائیون بد قسمتی ور تو گیا چه میسر چاو نبلا ایغی نتیجه دار رو وقتا چه نم دیکاندور دار پا دار گرزی سیره کو ای مارکیٹ تشتان دار پا دار گرزی ایمو پا خیال چه این زغد جایدار تشتانی هم امو مارکیٹ تا ہے لاز دویل لاز کسون چه چر تا ہے خرصوائی شوال داور نزدلی دی مو چه دا باکی مارکیٹ ہوئی رکے پا مو کسام دو چه بے بولا ایس سلی پیر را چه سر آون دی سل آگیا دی او کاد تو سے اتفاق وی تو سے اتحاد وی زنور اسلام تا اپیل کا چا آغا زونون چا تو لشکار دای تا دیر مضبوط مضبوط جذبه تشتانی تا آغا جذبه بیار چگا کا پا دے خیر دے پورا ارچانگا کا امیز ملکر دیاو کا امیز سارا پالیا را انشا چے غیب آواجا من دے حکومات و عروی دل تسیخی جی میز دا اپیل کی میز موسین نا دا تاما دو چے تا دے وزیرستان یو دیر زونے میں نے نن دے وزیرستان چے تسمرا نی کارے روغلی دی دا کولی دا مخارچا شنی دی زمیان چے تسمرا خال کے پا پیسے بارتی کڑائی دائی اے دغا حکومات دادا وانڈو آپاس کو وزیرستان دے وزیر دوڑے اے زونوں نے مقابلے دا اوکو پے پاش دا خال کروشی نن سپاری نیوا ڈیر آجی باکی سادر تاکا چا موتا یو ڈیر سمدار کاس وی آئی چا دے ایوے محکمے مشر دے ایوے پوست نکاری پانی میں چه داوی کیاماتا پیره تو سر آموی چه چه پیره یه تو را تینا دادا میگی بل پا دغ لونده دای دغ داس نری وکڑا چه دغ یو ریر دای یو بل چک رشته دار دای دا پی وکا خال پاوش گرزی وزیر دور کاغذ شی روی زمین چه او زونا خال کا او تعلیم یفتا خال کا دغ شی تار ووزی امیر زمن نشتا نرا چاکیم دی اپ بحار دنیوشه پل علمی ناصل آوی چا دل آدی آخ برسر روزگار دی
هیڅ مسله مو ته نشته او زه په خپله ټیک ټاک راوم یم مو ته د بچي د څه غریبې ضرورت نشته او زه تاسو دا اپیل کوم چې دا ځوانو نرچک شي چې څومره وزیرستان خرڅ شوی دی دغه خرڅولې د پوره او زرچکې دا خبرې دي په دا باندې مې وچې تاسو سره وي لوري په اتفاق باندې وچ در سره وي په امن باندې وچ در سره وي چې یوه ورځ عمر مو نه وي میش تا خپل ورځې مالی مې دي چې میش عمر ډېر تام پوته دی خو میش نه تر شوی وخت دا اوسه سره مخمخ کړی دی الحمدلله څک دا دو وزیرستانای سره یې په میش نه چلګوي او خدای دا په دا ورځ په دا نه بعد په جماعت ښه نوستي یوه ګنټه عمر نه کړو چې هغه د اوسه سره میش مخمخ کوي نو خواږه عزیزونه ګیلې شکوې هر څک سمبولې کې د اتفاق د اتحاد د دغه مزل مخ شه وړلې د پورا لیار تلاش کې پداسه مو خیر دای پداسه مو عزت دای دا بار حکومت میش دای دای چا د پلور حکومت نه دای دا افسرونه میش دی میش د خدمت ته پورا وغولی دی بیا چې میش د خدمت ته پورا وغولی دی دا میش خبره اوروی نه اوروی میش خله څک نه چی تړای څک نه چی تړای میش خپل حق غوړي میش وچه تو سه سرای او د خدای په خاطر اتفاق او اتحاد ضرورت دی دا تملا وتاړي ستای ستاری باندې چې څومره ډېر خال کړوشي هغه ټاوره کې سادو هغه نه بعد او د حکومت سره امیش فوري نشستري بالکل شاکو شو باندې و ما لري نه